دی نتیجه هم درته انشاءالله د نوخار کې الیکشن دی ټولې پاټانې یو طرف ته دي مونږ دا خلک هم ورسره دي نتیجه به وګورئ تاسو به تماشا پته ولګي چې پر سټه دي یوازې ټول نوخار سیاسي پاټانې یو طرف او انشاءالله شکست به داسې ورکو چې یاد وساتي دلته اوس هم په زور نه راکوي په مینه راکوي تاسو ته هم پته ده چې ما په زندګۍ کې چانه ګیله کړي تاسو نه چې تا ووټ راکړی یا نه راکړی ما ته ډېر پته دی چې ما ته ووټ نه راکړی نه راکړی رایه نه کو خو ما چا ته هم ظاهره کړي نه چې تا ووټ نه راکړی زه امید ساتم چې نن رانه کړم سبا به راکړي زما کلیوال دي زما د نوخار خلک دي زه چا ته دا شوکوم هم نه چې راته ما ته ووټ نه راکړي کار ما دفتر ته راځي ما ته کارون ته راځي خو ورته ګورم خو زه کوشش کوم چې زه هغه سره خو وکړم ځکه سبا ورځم شته دی زه تاسو ته وایم چې ما زه هغه ماشوم نه یم ما دلته کې یو کم څلوېښت کاله تاسو سره تېر کړ هره کورنۍ هر خاندان راته معلوم دی او د هر چا چال هم راته معلوم دی څوک مې دوکه کولی هم نشي خطا کولی هم نشي زه هر چا سره محنت کوم کوشش کوم خو تاسو مې خپل ډکې وګورئ دې مارکی کې څه شوي دي چا پکې هېڅ هم نشته که څوک یې ما کړي دي غل خوري زه چې چا ته اختیار ورکړم هغه زه اسمان ته رسي زه چې د اختیار والم او په خپله صفر کېږي ځکه دا زما محنت دی زما کوششونه دي دلته نن زه ټول پاکستان سره مقابله کوم نن ټول پاکستان کو مخالف اپوزیشن دی ما عزت کوي اسمبلی ممبران دي زه ټول هغوی سنبالوم عمران خان حکومت که زه پکې ورانې کوم نو یو ورځ هم نه چلېږي عمران خان په ما ډېرې اثرات دي نن که عمران خان دلته وزیر اعظم دی د ملک